د امریکا د مالی وزارت یو چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط رویټرز خبري آژانس ته ویلي چې تر سره شوې ارزونې د طالبان تر کنټرول لاندې افغانستان بانک کې تر اړینو اصلاحاتو د مخه د سویس له امانتي صندوق څخه د افغانستان بانک د کنګل شوو پیسو د انتقال په اړه د امریکا د مالی وزارت دریز بدل نه شو کړای. د افغانستان بانک د دنده داده چې افغانستان د پیسو د افغانستان د پولیس سیاستو لپاره خپل پالیسیانې جوړې کړه، او هر کله چې دغه بانک د سیاسونو یا د چارواکو یا د حکومت لاسرسی په مشخصو اغراضو باندې هلته محسوسي، نو په دې معنا چې دغه ملي شتمنۍ نه هم مناسبه ګټه نه پورته کیږي. امریکایي چارواکو ویلي چې د دغه پیسو د انتقال لپاره اړتیا ده چې افغانستان بانک باید وښایي چې د سیاسي نفوذ او لاسوهنې تر اغیز لاندې نه دی. رویټرز ویلي چې د دغه امریکایي چارواکي اشاره د امریکا او ملګرو ملتونو تر بندیزونو لاندې د افغانستان بانک د دریو طالب مشرانو پر ځای د بانکي مسلکي ماهرینو ګمارن ته ده. نگرانی ایالات متحده امریکا در قسمت سطح رهبری بانک مرکزی که آقای بدری که معروف به گل‌آغاست و ای قبلا به جمع‌آوری پول به خاطر عملات انتحاری در قندهار افغانستان و توزیع پول بین جنگجویان طالبان و خانواده‌های از اونا متهم شده بود، که او در جولای 2010 توسط شورای امنیت سازمان ملل متحد تحریم شد و نور احمد آقا معاون اول بانک مرکزی شخص است که در لست سیاه امریکا سازمان ملل و اتحادیه اروپا به خاطر کمک به رهبری بانک مرکزی کشور قرار گرفته است. د امریکا متحده ایالاتو په تیر 2022 کال کې د نیویارک د یو بانک څخه د افغانستان بانک د څه باندې 1 میلیارد ډالرو د شتمنۍ نیمایي په سویس کې یو بانک ته چې د افغانستان بانک شتمنۍ پکې ساتل کیږي انتقال کړی وه. په لومړي سر کې خو باید دا واضح شي چې دغه پیسې د افغانستان د ملي پیسو یا د افغانیو پشتیبانه ده، او اندا پیس دیده شوی چې د افغانیو ارزښت د نور اثار په مقابل کې تر نن ورځې پورې ښه وساتل شي، او هدف د استفادې دغه پیسو نه صرف دا دی چې دا د افغانستان د پولي سیاستو لپاره ترې ګټه پورته کیږي، نه دا چې د ده نه د بېلګې په ډول د برېښنا د بلونو پیسې ورکول شي یا بل مسایل باندې مصرف رسیږي. یو شمېر خلک وایي چې اقتصادي کړکېچې پر ژوند اغېزې کړې دي. لاس چې افتاد دوکانه خراب شو، کارش خراب شو، اول هم میخیاطي کاربارش نه بودم، دوکان ایلا کردم. این یک دوکان دیگه است، هم بعد از دوکان در سودا نرسه، بعد از سوداش نیست. دیگه اگه تو چیز جور نمیشه. پولی هر چیز، سلمونی، اون بعد دوکان رو بزرگ پروه کرد، نتونست دوکان رو قلف کرد ایلا کرد. په 2023 کال کې د اګست په میاشت کې په افغانستان کې وخت د طالبانو په بیا رسیدلو سره سم د امریکا متحده ایالاتو د افغانستان بانک شاوخوا 1 میلیارد ډالر چې په نیویارک کې په یو بانک کې ساتل کېدل او شاوخوا 2 میلیارد ډالر نور په اروپایي بانکونو کې کنګل کړل. وحید فیضی، د امریکا غږ.